او ان شاء الله مړه امید ساتل پکار دي او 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 نو امید کېدل نه پکار لکلک د د کمل پاز لکلک ستوي لکلک د دې مطلب نشته خو لک د دوټ کې یو بل سره یو ځای کنه او چې لک ز سکول ته لک روانه ما نو د لک تل لري کنه دوټ کې جدا نکړه جدا اکړه خو لک پکې مو وای نو لک پکې زنه مخ لک پخپل پکې راشي یو شیر مونږ د نټرالې کې ولینا کوی مکنه د بل سړي پلار کې غني غني بیا بغوره تم پغې لار غوره تیرېږي نو د دې ترجمه کا وسو کې ترجمه دا چې لکه د بل چا پلار کې کوی مکنه غني هغه کوی کې غوره بیا تم بم غورځي غنو بیا بچي وي نه دا هی مطلب شو ترجمه یادو ترجمه دا چې لکه ترکی ګوره انګریزانو کړي د خو داسیم د چې ترکی نه لګړي ځکه چې انګریزانو سره کلمه نشته او مونږ سره کلمه ده نو په دې حاصل کا مونږ مخکې کوغي شل ټوپونه موي کنه مونږ نه مخکې کېدنی شي دغه هغه ورته چې خفاته کېږي کنه نو په خپل لکه کولو شي دته او چې لک پنا شونه لکه بیا بندګي کنه نو خامخا لکه ته چې ور په خپل ګلابي کې مزه نه کوي بالکل ته ول لاسم نه ولې ګلابي کو بندګي کنه نو ډېر مزه کوي لګه خو غل سړی تم ګلابي کې ما نو هغه ور سوازونه کول زمنګ دا ورونه خو چې مونږ کولاو نو اول قران نه ستونه ونی سوري نو اصل کې لکه زمون ورونو خيار دي کنه هغه وی ترشه د لسونې دونه نونی څه تپوستو کې د غلخونه دي دا خبره او کنه چې غل نه هغه به پری دي هغه ور غل تم کولا ویږي سلامونه نه کې هله احترامات ګرانو کتونکو دا وخت راغله ما غنی رحمان بای خواله غنی رحمان بای یو پته ورکړی و پټیک ټاک کې او ویلې چې زمنګ کور چې کم دی د ټانټو ټوپ سره دی خو موږ سره واجب غوته هم شوی و غنی رحمانه تب خبر همي یا بنه خبر ولی موږ رالو د ټانټو ټوپ سره د غنی کور کتوخه چې رالو څنګه د ټانټو ټوپ سره بس چاره دا وی چې دا د غنی کور دی د ټانټو ټوپ هم مخې ته دی او چې لاړو غنی راوته غنی بدلو نو دا د ټانټو ټوپ نه هدي لګا څنګه ویل یار ټانټو ټوپ مې لکه ځکه یادو کنه چې دا لکه زمونږ د کور د معلومېدو لکه ډېر غټه نشانی وه خو لکه اوس هغه ټانټو ټوپ یې لکه ختم کړی دی یا خو سړي لکه یا مې خو ته چول دی او یا ورته تیلې والې سوزولی دی خو چې رالم هغه ټانټو ټوپ نه ومنه خفم شوم لکه ما یاره خپل نشانی وه خو زه تر څو به لکه خلک تاته ګوري چې ټانټو ټوپ به ځان لینه وړي خپل ټوپ نو د ټانټو ټوپ څه نوم شته کنه د ټانټو ټوپ شو کنه لکه ټانټې څه ته وایي نوال دا هجی کم غانی راو دا خوبلو بدل غانی اغه تاسو لکه کریشی لکه د بوساړی ته تلې بوساړی دا خبره او غانی وای سیکل دی اوراس خرساو کنه سیکل می خرساو خو لکه خرس نشو زکه چې سیکل ولا ویلو خرس چې چا غست کنه نو اغه ویره زبر اعظم خو په اغه شپه باندې باد او باران وسیلې شو خدای خبر چې ځان سره وړل کس چل کړي لکه بیر پسې رانه دا سوي یار او یو ځای کې رواني یو ور دی دا زیر د کولاوی لکه ستا چې غلامي بالکل نو هغه څنګه چل دی دا ور بار کې سو خبرې وکړه هغه ور بار کې خبرې د دې چې لکه هغه ور ته چې خفاته کېږي کنه نو پخپل لکه کولاو شي دته او چې لک پنا شونه لکه بیا بندګي کنه نو خامخا لکه ته چې ور پخپل کولاوی نو مزه نه کوي بالکل ته ول لاسم نه ول کولاوی کو بندګي کنه نو ډېر مزه کوي لګه خو غل سړی تم کولاوی کې ما نو هغه ور سوازونه کول زمنګ دا ورونه خو چې مونږ کولاو نو اول قران نه ستونه ونی سوري نو اصل کې لکه زمونږ ورونه خيار دي کنه هغه وی ترشه د لسونې دونه نونی څه تپوستو کې د غلخونه دي دا خبره او کنه چې غل نه هغه به پری دي او هغه ور غل تم کولاوي هغه غل تم کولاوي کې او هغه بینک کې چې د پیسې خوي هغه بینک خو لکه سلويخ روپې به کنه نو ورنه مو دلګه دوا مو ته میله ته د بینک لکه ټول مړ ژوندې ساتي کنه خو بیا وته چا خیره کړې نو بیا ما هغه بینک نه خپل پیسې لګه او باسلې او څه په څه طریقه درو باسلې بینک شناختی کارت کنه د بینک شناختی کارت به وردن کې او د زونګ په شان نمبرې هغه به ملو را ملو کې بس هغه به پیسې واپس لګه درګي کله کله لګه انکاریم شي وی چر سم مسله د خلک دوباره به د بینک شناختی کارت وردن کې او د یورپ ته څنګه لاړ یا ایتلی ته څنګه ورسې د غنی رحمان بس په یو غر خجو او په بل کوزي کنه ورسې دم دا سوي چرته د ټانټو ټوپ او چرته یورپ نو سوي هغه خلک خدي کدا پښتانه خدي یره هغه خلکو کوم څه کارونه دي چې هغه خدي او څه کارونه دي چې غلط دي
پښتنو کې مسګارونه دي چې لکه خدي او سکارونه چې غلط دي خو مونږ ته پدې خو چې مونږ ته الله یې کلمه نصیب کړی دا چې لا اله الا الله او محمد رسول الله د دینه خشه بل نشته نو دا غي چې صفاتونه کول نو صفاتونه کول کای یو کار چې خینو صفات بوله کینا یو انګریز نه چې پسې کلتاوې سمره رستو مې دل پرې خو خیال دی وغه ویډیو کې څنګه داندې مې تخلاص کړو پښه په 200 ملي میټر کې روانو دا څه نو سب پیغام لري دی پښتنو ته زمنګ د عمل کولې په شار روان دی پرې وسګر کې مونږ ترای کی کوي را چې ګورو نو بس پشا تلی مونږ منه په شار روان خو ان شاء الله امید ساتل پکار دی او تعلیم له زور ورکول پکار دی او زما په شان د جاهل سړی ما جاهل خبرې میم دی نو چې زما غوته سړی په ملک نو په شان زی نو او کوشش کوم چې لکه زم خشم او د نور خلک چې من کوشش وکي چې تعلیم له زور ورکي نو دا خو ته ځان وېستو زن میوست خو زن می بیره دن نکو گره بیا پاکستان که بلاریم دا خبره دا شنو باغونو که او دا غده شایدانوار خوی تعلیم اس مطلب نلری وی می اصلا وی بس دا ارچه لکه خپل نظری کنه که دیشی اغا خپل نظری لحاظ سر ویدی کنه نو دا چا کر که کار نی پکار کنه که دیشی اغا خپل خیال سر ویدی که دیشی اغا خی که دیشی دا غا خبر سی که دیشی زمان سی ما توس دا پتا نیشتا ایو کس تا چی دوی شیر را تا ٹرالی که او نو اغا منا ما ڈالی بی خلکا ٹرالی را نا خولی نو بودا اغا دا چی منا ٹرالی کم ڈالی کنه اغا خلق چور پوزی انخلی نو منا اغا ٹرالی ڈالی را خولی نو بودا دا سوی علکه دیر عجیبه کار در سره شوی دی خو یو شیر مونږ د نټراله کې ولینا کوی مکنه د بل سړی پلار کې غنی بیا بغوره تم په غیلار غوره تیرېږي نو د دې ترجمه کا وسو کې ترجمه دا چې لکه د بل چا پلار کې کوی مکنه غنی هغه کوی کې غوره بیا به تم بم غورځي غنی بیا بچي وي نه دا خو مطلب شو ترجمه یادو ترجمه دا چې لکه کوی مکنه د بل سړی پلار کې غنی بیا بغوره تم په غیلار تیرېږي دا سوی او یو ځای کې اغه انګریزانو سره چې خبرې کولې انګریزانو سره خوځه په اشارو کې خبر کوم او کنه لکه په اشاره باندې چې پوښو خدا کې پونې شو لکه بیا ته زو واپس لکه را روان شم دا سوې او دا لکه دا د کوم الفاظ دا لکه ستا وای لکه د دې سم مطلب نشته خو لکه دا دوه ټکی یو بل سره یو ځای کنه اوس چې لکه زه سکول ته لکه روانې ما نو دا لکه تلر کې نو دوه ټکی جدا نکړو جدا اکلو خو لکه پکې مو وایو نو لکه پکې زنه مخه لکه پخپل پکې راشي لکه جوړ شوی دی کې لکه دی جبا کې لکه جوړ دی مطلب کنه او جبا کې لکه جوړ دی بالکل ها نو سب پیغام لري دی ملګرو ته یاران دوستان چې دا سوک راځي را غنی رحمان ته خو به جړه لم راوستي مړه جړه لای نه مړه وسته ځکه چې مصر مین لري او زه خوشاله کوم چې لکه مخول راشي او زول مړه چې ته زسته چې ته په پټو کې ګډ نه کوم هو نس مې مو سره غپ شپ بلګم زمون به ټایم پاس کیږي د دې دا دوم رمینه دي خراب نه کیرا مینه سو خرابې نه خا څنګه نه خرابې بس مړه چې په صحیح طریقې کې کنه نو الله با الله ته هغه ګور کنه اراده ته ګوري پټو پورې هته راغلې زمما سينه چی نو پټو پر غراغلی اوس به مستلاق شو د خیر ها د خیر او په اخر کې یو شارټ پیغام ورک پښتانو ته انګریزان ولی ترقی کړي منګ ولی نه دا کړي یو شارټ پیغام ورکزه بس شارټ پیغام دا دی چې ترقی ګوره انګریزان کړي دا خو داسیم دي چې ترقی نه کړي ځکه چې انګریزان سره کلمه نشته او مونږ سره کلمه ده نو په دې حاصل کې مونږ مخ کې کوغي شل ټوپونه موي کنه مونږ نه مخ کې کېدنی شي خو دا دی چې خپل کوشش وکړو چې لکه ملک مخ کې بوزو او ان شاء الله مړه امید ساتل پکار دی او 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 نو امید کېدل نه دی پکار تعلیم له زور کول پکار دی او چې نو د امن او اتفاق سوچ پکار دی ها مننه یو خبره وکړه یاره یورپ تلاړی ال د پیریان میریان او د پیران ول نشته دا یو شارټ خبر و غیر دا ځکه نشته چې لکه یره ما خو لکه تروس نه لیدلی اوس په پښتنو راضی پاغو نه راضی دا ول په پښتنو راضی او پاغین نه راضی خو لکه تروس په کیدی شي چې لکه پاغین راضی خو لکه ما چې د اته کله لکه تیر کړه کنه په دې کې مالک په خپل سترګو نه دی لیدلی چې لکه پیران پیراغلی کیدی شي چې راضی په سپتلګي نه سوي خزا سیدا دا غنی رحمان.